هوایي فایرینګ دا یو خاموش قتل دی. کله چې د اختر اعلان وشي چې سبا اختر دی، نو بعضې بدبخت او بدنصیبه به ټوپکې او تماچې راواخلي، هوایي فایرینګ به شروع کړي. خو ده ته دا پته نه وي چې زما د دغې ټوپک نه دا وتلې ګولۍ د چا په کور باندې قیامت جوړولی شي، د چا په کور باندې ماتم جوړولی شي. دا ګولۍ د چا دپاره د قتل سبب ګرځېدلی شي، د چا خوشحالۍ په غمونو باندې بدلېدلی شي. لہذا موږ ټول له پکار دي چې اول سوچ وکړو، داسې نه چې زموږ د لاسه د چا خوشحالیانې په غمونو باندې بدل شي. زیت الرحمن اجل صاحب به تاسو پېژنئ، یو ډېر بهترین شاعر دی او په دې خپل کلام باندې د خلکو ته ډېر بهترین پیغامات ورکوي. هم په دغه موضوع باندې یو ډېر بهترین کلام یې ریکارډ کړی دی، تاسو ټول یې واورئ. یو ډېر ښکلی پیغام یې زموږ د معاشرې له ورکړی دی. الله دې پرې د عمل کولو توفیق راکړي. طاهري روژې ماښام لا نه و، په کټ کې ناست وم، خفه غوندې وم. ځان راته داسې ښکارېده ملګرو لکه چې ورک د قافلې نه یم. د خپل کور خلک راته هم حیران وو. په دې سوچونو کې ډوب شوی وم چې ناګهانه 10 کلن بچی مې په منډه زما خواله راغی. ما ته یوې بابا خبر یې که نه، ما ته ملګرو یو خبره وکړه. ما ته یې وویل چې سبا اختر دی. یو ویل ما له پلار جامې اغوستې، بل ویل ما له پلار څپلۍ اغوستې، ما ته یوې تاله یې څه اغوستې. بابا زه هم نوې جامې خوښوم، بابا زه هم نوې پیزار خوښوم، ولې موږ حق د سیالۍ نه لرو څه؟ ما ورته ویې زما نیازبینه بچې، تاله به هم نوې جامې اخلمه، تاله به هم نوې څپلۍ اخلمه. چې زما خبره واورېده نو زما د غېږې نه یې منډه کړلې، په منډه د کوڅې طرف ته خپلو ملګرو ته یې چغې کړلې، ما له به هم بابا جامې اخلي. دې لا کوڅې ته رسېدلی نه و، زموږ د کلي په یو غټ جومات کې اعلان شروع شو چې سبا اختر دی. د دې اعلان د ختمېدلو سره د هر طرف نه هوایي ډزې شوې. دغه ډزو سره سم ملګرو زما تر غوږه یو اواز راغی، بابا رامنډه که چا وویشتل. ما خپې بلخپې کوڅې ته منډه کړلې چې مې د کور دروازې خلاصې کړلې. ما خپل بچي په وینو سور لیده. بلها لم مې تر کوڅې راغلی، د چا د لاسه چې په غم اخته وم، خو هغه خلکو راله ډاډ راکوو. ما خپل شهید بچي سینې ته جوخ که، د کلي خلکو ته مې سوال وکړه. زما د کور ډیوه مو ووژله، د بل چا کور کې تیاره جوړه نه شي، د بل چمن ګلونه مړاوي نه شي. د دې خبرې نه ګریز پکار دی او له هوایي ډزو پرهیز پکار دی. هره لحظه مې په غوغا تېره کړه، د اختر شپه مې په ژړا تېره کړه، د اختر شپه مې په ژړا تېره کړه.